بسم الله الرحمن الرحیم. را بسو فارمولا سټیپ ته. په فارمولا سټیپ کې ما تاسو ویل چې مال موږ تاسې د فنکشن څخه شروع کړو که ستاسو په یاد وي. فنکشن خپله ما تاسو ویلي وو چې مال هغه فارمولو ته چې د ایکسل د پروګرامرانو لخوا څخه جوړ شوي هغه ته څه شي ویل کېږي؟ فنکشن یا بلټین فارمولې ویل کېږي چې په هغه کې اولنی فارمول چې موږ لرو هغه دلته سم دی. زه راځم یو جدول جوړوم دا ټول پکې عملي کوو. نیم، फादर नेम, फर्स्ट की पश्तो, दरे, कंप्यूटर, इंग्लिश, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, टोटल, एवरेज, हायर स्कोर, लीस्ट स्कोर, रैंक. اوس دا زه غواړم چې دا راوباسم. زما اصلي دلته زه ټوټل لرم، نو ټوټل دا معنا چې زه غواړم چې دغه نمرې ټوله سره جمع کړو. موږ تاسې په دې ځای کې چې لرو سم لرو. سم معنا جمع کول. سم موږ تاسې ته خانې جمع کوي. زه ورته هم ته دغه نمرې ما ته په خپل مابینځ کې چې ښکاره ته جمع یې کړئ. انټر یې کړئ، تا دا خانې جمع کوي. ګوره د جمع او د سم فنکشن ترمنځ یو ډېر مهم فرق دی که ستاسو سر په خلاص یې. زه ورته یم دا خانه جمع، دا خانه جمع، دا خانه جمع، دا خانه جمع، دا خانه او جمع، دا خانه. هیڅ فرق یې نشته د یو دغه ترمنځ. که دلته نمرې ورسوم، مثلا تاسو فرض کړئ زه نمرې رسوم، دلته هم عین نمرې رسوم، عین به زه دغه کاپي کړم، کنټرول سی کاپي، کنټرول پیسټ. اما عین هغه نمرې سه. که دلته ما ته په دغه مضمون کې د شاګرد امتحان نه دی راکړی چې زه کله نو ولیکم، هلته فقط ځینې منفي سي مګر فارمول نه خرابېږي. دلته که زه نو ولیکم ستا فارمول مکمل غلطېږي، ګرسره کار نه درته کوي. ځکه جمع نښه تاسې ویلې وه چې د جمع نښه د همجنسو شیانو دپاره ده. نو زما مطلب دا دی چې ځینې وخت که تاسې یو خط ورسره لیکئ، کوشش وکړئ چې تاسې د سم فنکشن څخه استفاده وکړئ. امکان دی چې امتحاني درکړئ ته نو ولیکئ، غیر حاضر ورته غیر حاضر ولیکئ. زما په هدف پوه شوست. نو زه دا فارمول داسې راکشوم، د سم فارمول راکشو، نور پر دا ټولو خانو باندې خپله اجرا کېږي. بل په دې ځای کې موږ تاسې لرو ایوریج. ایوریج ویل کېږي اوسط ته. اوسط دا معنا که زه غواړم چې د دوی فیصدي معلومه کړم چې د احمد فیصدي څو ده، د محمود فیصدي څو ده. ایوریج دا معنا چې موږ تاسې اصلا فیصدي نه ده، هغه ایوریج موږ اوسط ورته وایو، خو موږ تاسې د فیصدي په معنا استعمالوو. اوسط دا معنا چې دغه مضامین چې څونه مضامین دي دا ټولو نمرې سره جمع کړه، د دوی پر تعداد تقسیم کړه چې موږ په تېره ویډیو کې یادونه ځینې کړې وه د دې څخه. زه ورته وایم ایوریج اوسط یې راته راوباسه. د څه شي اوسط غواړې؟ د دغه نمرو اوسط راته راوباسه. ټوټل به نه انتخابوي، ماضي به مضامین نمرې انتخاب کړي. انټر یې کړه. دی تا ته د دغه نفر فیصدي راباسي چې د ده فیصدي یا اوسط نمرې په هر مضمون کې که ته اوسط ورته حساب کې دغونه کېږي. بل په دا ځای کې موږ څه لرو؟ کاونټ نمبر لرو. کاونټ نمبر یا کاونټ هغه خانې حسابي چې په هغه کې اعداد لیکل سوي. هغه خانې راته حسابي چې موږ تاسې په هغه کې اعداد لیکلي. مثلا زه غواړم چې دا تعداد ما لیکلی دلته دیارلس کاسه دی. زه غواړم چې د جې ټوټل معلوم کړم چې ما ته په دغه مضمون کې ټوله څو کسان امتحان کړي. تاسو لیدلي دا د پوهنتون شکل او د مکتب شکل ته لیکلي وای د دغونه کسانو د جملې څخه د دغونه کسانو څخه امتحان واخیستل او دونه کامیاب شول دونه ناکامه. پام پر کړ دي دا د کاونټ وظیفه ده چې دی موږ ته دا شی حسابي. کاونټ ته ما ته خاني حساب کړي چې په هغې کې اعداد لیکلي. انټر یې کړئ. اوس ګوره یو نفر امتحان کړی، هغه یو نفر دی. دا فارمول داسې راکش کړي چې په دغه ټولو مضمونو کې ما ته څو کسانو امتحانونه راکړي. دا خبره دا د چی وظیفه ده؟ دا د کاونټ وظیفه ده. بل په دا ځای کې لرو ماکس. ماکس معنا میکزیمم. ته ما ته تر ټولو لوړترین د ده په کوم مضمون کې تر ټولو نمره لوړه ده، یعنې د ده لوړترین نمره راته وښیه. نو په دې ځای کې تاسو راځئ ماکس. ماکس معنا میکزیمم. په دغه کې د ده تر ټولو لوړترین نمره وښیه چې څو ده. انټر یې کړه. دی تا ته د تر ټولو لوړه نمره یې در وښول چې 98 ده. بل په دې ځای کې راځو دلته چې لرو مین لرو. مین معنا مینیمم. تر ټولو ټیټترینه نمره راته وښیه چې د ده تر ټولو کمه نمره څو ده. په دغه ساحه کې د ده تر ټولو ټیټه نمره راته وښیه چې څو ده. انټر یې کړئ. د ده تر ټولو ټیټه نمره
3 بل په دې ځای کې موږ لرو رینک معنا درجه بندي ته ماته درجه بندي وکړه چې څوک اول نمره دی څوک دوم نمره دی نو جې دپاره مساوي رینک RANK قوس کلاس دی تا ته وایي نمبر کم عدد دی زه به دغه مجموعه انتخاب کړي ځکه ته یو مضمون مو انتخابوي د ده مجموعه مقایسه کوي سره اول نمره او دوم نمره چې موږ معلومو عام یې په چی معلومو د مجموعې د قرارې معلومو دا یوه مجموعه چې ډېرې زه ورته دغه خانه کامه REF معنا ریفرنس د چی سره یې مقایسه کوي د دغه ټولو خانو سره یې مقایسه کوي د دغه ټوله لیست سره نو دا چې دغه بله خانه نه دا خو نو دواړه یو لیست دی دغه ته غواړې چې دغه د جد 2 خانه چې دغه اول نمره موږ کړی دا باید د هرې خانې سره جلا مقایسه سي نو F4 بټن وي F4 بټن د ډالر نښه ده دا دلته د ډالر د نښې معنا نه لري دا دلته د ادرس معنا لري چې دغه ادرس ټوله شامل دی پکښې کې قوس 1 کې انټر کې دی تا توس درجه بندي را باسي چې دغه نفر 100 نمره دی اوس ګورئ زه په دې ځای کې څو نومان لیکم دا نومان به زه د زرۍ څخه راواخلم ځکه چې لیکو یې وخت راسه نیسي دیارلس کسه و کنټرول C کاپي کنټرول V پیسټ دونه کسان دي اوس زه راځم زه نمرې رسوم په دې مضمونو کې په دې مضمون کې د 2 نمرې وړي د 2 وړي د 2 وړي د 2 وړي د 2 وړي نو دغه نفر ماته امتحان نه دی راکړی سکی نو تا ته وایي چې د 12 کسان د 14 کسان څخه تا ته 12 کسان امتحان درکړي دی 1 نفر نه درکړي که چیرې هغه نفر امتحان درکړي دی تا ډایرکټ په 100 اړي په 14 درته اړي نو بس په هغه ترتیب سره تاسو د خپله د 2 شان نقاش کې درته راویولي زما په خبره مثال خلاص شو تاسو دلته کولی شئ چې ناکام هم بیا معلوم کړي چې ناکامه څوک دی هغه تاسو ته ما ویلي و چې نه په دې ځای کې تاسو دلته ورته کولی شئ چې دا لیست ان آفرین تر څو کمې سي تر 40 که کمې سي ته ماته وښایي چې ناکامه څوک دی دا خو نو زما نمرې ګرته یو رقم ورکړی دي دا چې 2 نمرې درکړي تاسو ته څه اشکونه به یاوه بس په دې ځای کې اوس نو دا د دا نفر په ایسدیانې سولې تاسو درته ښي دا د ده تر ټولو لوړ نمره دا د ده تر ټولو ټیټ نمرې دی اول نمره او دوم نمره دا اول نمره دا دوم دی تاسو که غواړئ چې دا منظم کړئ پسې ما تاسو دلته ویلي چې سورټ لارجسټ سمالسټ که اوکې که دا ځکه نه منظم کېږي چې دلته خانې میرج دا ان میرج کوي در سره ښه کله چې ان میرج کوي بیا دې سره واړوي ورته سورټ لارجسټ سمالسټ څه وبخښه د سمالسټ ټو لارجسټ کې دا جاول بیا مکو دا چې مانه سوټ سمالسټ ټو لارجسټ دی اول نمره چې ظاهر شاه دی دوم دا دی دریم دا دی څلورم دا دی پنځم دا دی شپږم دا دی منظم دی شو ساده دا نمبر سره نو دا خو ځکه ورسره راوړي دا ټوله ځکه ورسره راوړي چې دا وانه وړي نو خبره به نوم به پاتې اول نمره بلته راغلي مثلا دلته به ظاهرشاه لاندې پاتې نمره بلته راغلي دا ټول ورسره راوړي او دا باید ورسره واوړي همیشه دا په یاد کړئ چې دا همیشه ورسره بدلیږي که دا ورسره بدل نه سي ستا ټول سیسټم در غلطوي یعنې چې دا نمره تغیر سي باید دا ټوله خانه یعنې مکمله راپورته کېږي دا نن زموږ ته درس سبا د خیره به موږ تاسې سین